پیدایش چې اراده کړه رب غفور اولا یې پیدا کړو د حضرت نبی پاک نور وکیږد مسلمان دا بیان واورا ضرور آدم ون حوا ون موسی نه کوهی تور نن مر ون قمر ون جنت و او نحور نزمکان اسمان و انسو جنس و نتر پور یو ستور جلوگر و حقا نور د پاک حضور یو ستور جلوگر و حقا نور د پاک حضور طه او یاسین باندې قرآن وزلید طه او یاسین باندې قرآن وزلید دازمکا اسمان سوچلا مکان وزلیدا دازمکا اسمان سوچلا مکان وزلیدا چې نور د محمد رغی جهان وزلیدا چې نور د محمد رغی